أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. پرونی درس کی دا خبر او شولا چې یو بل مال په ناجایزه په غلطه په ناروا مخړی. ها تجارت منه سوداګر منه خیر دی، هغه جایز معاملہ دا. اوسوی انتش تنیبو کبا ارماتن هاون عنه دا مخ کی چې کمی خبرې تیرې شي دا صورت چې کله شروع شي دی، نو په دې کې بعضې داسې خبرې تیرې شولې لکه د میراث مسلې، د یتیم حقوق، زنانو حقوق، نکاح مسائل دا تیر شو. نو دې کې داسې دي چې هغه کول بعضې او بعضې نه کول ګناه کبیره دی، غټ ګناه دی. نو دې نه معلومه شولا چې ګناه په دوه قسمه منه شو. یو ته ویل کیږي ګناه کبیره غټ ګناهونه، یو ته ویل کیږي ګناه صغیره واړه ګناهونه. د دې علماو ډېر خبرې کړې دي، خو زما چې پکې خوښه شوله هغه دا خوښه شوله چې دا ګناه کبیره ګناهونه ټول کبیره دي، ټول ګناهونه کبیره دي. خو بعضې ته چې پکې صغیره وایي نو هغه په نسبت د دې وایي چې دا بل تینه ډېر غټ دی، دا د هغې نه وړکې دی. اوس پوه شوې؟ د هغې مثال زما ذهن کې داسې راغی لکه د انسانان دا ټول دي، انسانان دا ټول دي، خو بعضې پکې غټ دي بعضې واړه دي. اوس مثال په تور دا هلک چې دی دا د بابو صاحب په نسبت باندې وړکې دی، خو دې د هغه هلک په نسبت باندې غټ دی. پوه شوې؟ سب انسانان خو ټول دي، ګناهونه چې څومره دي دا ټول خطرناک دي. اشرف علی تانوی رحمۃ اللہ علیہ لیکلی چې داسې وګڼه لکه غټ ماره وړی کې مار، بعضې وړی کې مار د غټ نه زیات زهری دی. خو بیا پکې تفاصیلو دا خبره کړ دا چې کوم ګناه منی حدیث کې یا په قرآن کې هغې منی یا حد قائمیږي یا پہ الله پاک غضب الله ویلی چې الله پہ غصه کیږي یا د لعنت لفظ پہ استعمال کړی یا د اور د پاره چې دا اور ته بدن دکیږي دا ګناهونه په نسبت د نورو زیات خطرناک. اوس پوه شوئ؟ بیا علما هغه ګناهونه هم دغه کړ دي، شمار کړ دي. علامه مختلف دي احادیثو کې، لکه یو حدیث کې راځي چې وو غټ ګناهونه، بلکې راځي درې، بلکې راځي نور. ابن عباس نه تاسو تپوس وکړو رحمه الله او ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ تپوس ته نه وکړه چې دا ګناهونه غټ کړي صرف دغه وو دي، هغه ورته دا اوس څه ودي نه غټ ګناهونه اوس څه ودي دا ډېر زیات دي. بهرحال خو په ټولو ګناهونو کې غټ ګناه او عظیم ترین ګناه چې دی هغه شرک دی. ټول د ګناهونو ټاپ دا دی. بس دین لاندې بیا ټول لږ لږ چې کته راځي جو کته راځي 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 جو آخري ګناه. نو الله یو خبر وکړه ان تش تنیبو کچری تاسو ځان بچ کئ بچو ساتئ کبائر د غټ
گناہنہ ما حقا تنہاؤنا جتا سو منکڑی شیئر عنہ داغینا یعنی غرب گناہنہ جکم دی جتا سو آغینا منکڑی شیئر دین تا سو زانا بچ اساتا ہے پڑڑا اساتا ہے لری اساتا ہے نو اللہ عزب اسی چلو کم نکفر عنکم سیئاتکم ختم بکم لری بکم معاف بکم پردہ بواچوم پٹ بکم تاسونا سیئاتکم بدستاسو مانا دا تاسو کم وڑ گناہو نا چی تاسونا وشی نو مطلب عقید پر علماء بیویل لی چی پر نیکو عمالو سر دیر گناہو نا معاف کی گی موس سر معاف کی گی روجی سر معاف کی گی نیکیانو سر معاف کی گی دا با زتا اس تا معاف کم او غٹو نا تاو زان بچ کم نو وڑ گناہو نا زتا اس تا معاف کم او بیا بسی چلو کم وندخل کم تاسو بدن دکم داخل بکم مدخلن کریما داسی زیتا چی داسی داخل دل زیتا چی اگی کی با عزت ستا سکی گی اسی سرے دے ستا لخر اٹھے را گئی خطا بیزتا کئی نستا سکی اللہ تب سکلات سی دا سی زیت با اللہ وی زدن دا کم تاسو چی ال تب تاسو عزت منی ای محترم با ای او استاسو با احترام کی گی عزت با کی گی دا سی زیت دین مراد داده تفاصیل لیکن لی چی اللہ تبارک و تعالی با دا سی قسم خلق با اول دا گا کی با دارک جنت تبوزی یعنی دین مراد سی چی دے جنت تے عزت خجات جنت کی دے گا نا اور بس یاد کی ولا تتمنو ارزوگانی مکوی تمناگانی مکوی ارمانونا مکوی ما دہا غصو فضل اللہ چو غروالے ورکر دی اللہ پاک بیہی پاگے سرا بعضکم بعض استاسو علا بعض ان بعضو تا لکا دی آیت دی خبر اس بلکل آسانا دا آسانا دا چی یو سڑے بی اغلب اللہ خگاڑے ورکڑے بلبینی ورکڑے یو شڑی رو بیخوا خیستہ حسن ورکڑے بل لبنی ورکڑے دی یو شڑی بس بکڑی ری دی بل بنی یو شڑی سر با دولت دی ری بل سر بنی یو شڑی با عزت احترام دی ری بل بنی اللہ وی دا حسدو نا مکوی اس یو بل سرا دا حسد مکوی چی دی والی دا شو دی والی دا شو بس دا دی اللہ تقسیم دی چا سر چی سنگ کئی او بیا تفاصیلو کی لکل لی چی حسد کون کے اصل کی دا اللہ پا تقسیم خوشحالا ندے دا دے اعتراض پا اللہ دے اعتراضی پا اللہ دے سے مطلب مطلب دا دے چی فرض کا دا دوڑا رونو شو دا دی رون شپار سٹریڈی دے و آتیش فیکٹریانی ملو ندی او آقا بیلچے رو گینت رہی ہوئی ٹھیک شو آقا بیاو دس را حسد بخو شروع کی چی را دا اسو گرو دوبر پیسی دی ورسے سرے شمارو لینی شے منگ ماخام اوڑو ل نو حسد شروع کی نو حسد کی نقصان بیا سدے نقصان بیا دا دے جکل دسر حسد شروع کن دا اعتراض پا اللہ دے نو اللہ پاک نور خپشی چی تزما پا تقسیم من اعتراض کئی نو آقا دے خب کمزوری کئی دے خب تکڑا کئی دے دے خب مخبوزی او دا بل چکم حسد کی دے شاعت بوزی لحاظا گتاسو دا غوار ہے چی او شروع ترقیو کی سی شیو کی دنیاوی لحاظ سرا یا سر لحاظ سرا ترقیو کی بس آقا سرا حسد شروع کے پخبلا بکی ترقی بیا تاسو بیا تاسو بر روز درازا گوتی اخبری خوری او مطلب ہے سڑی خوب نور بل گاڑی واقعستا سڑی خوب بل سجدا چلو کو سڑی خوب بل پلات واقعستا سڑی خوب بل دقو کو سڑی خوب مخلان نو لحاظا حسد صرف او صرف یو شی کی اگا حسد نلی اگا غبتا دا سیالی دا غبتا ورد اگلی کی سیالی سیالی دا چی یو سڑی اللہ دیر مال ور کردے یا یو سڑی اللہ دیر دن ور کردے یا یو سلی اللہ پاک بل یو نیکی ہر دنیکی کار دے او تا دا سیالی کئی چی دے دا دنیکی کار کئی یعنی تا تا پتا ہو رہا کلا چی پلانکی تاجود لپاسی دور اکاتا کئی تا سیالی کئی چی دے دور اکاتا کئی زی خبر شیم زبا سالور کم داو کا خیر دے دے مطلب میاشتا کی قرآن خلاصی زبا پافتا کی خلاصوں داو کا دے روزا کی زر روپے خیراتی ورکی زبا دو زر ورکم داو کا دے خلقو تا مطلب دا دے یو ٹیم درس کی زبا دو ٹیم درس کم داو کا خیر دے دا دی اجازت دے دا پکار ہوندہ جدہ ہوشی نور حسد ندے پکار دیات بارا کی تفاصیل لکل لی چھو میں سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام دے یا رسول اللہ عجیبہ کار دے ویسا
تاسو نارینه جنگونه کوي جهاد کوي نیکه نه کوي بارګرزه غټ غټ جمعهتون کی منځونه بل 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 دا ډیر شي منګه زنانه خو جهاد منکو نو که چاته منګه نارینه پیدا کړي مونږ به جهاد کوو ادینه مخ کی میراث مسلې تیری شي میراث کې مونږ پوره حصہ وا او مونږ اوس نیمه دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وی الله پاک دا آیات راولېګ چې ولا تتمنوا دا تمناګانې دا ارزوګانې دا ارمانونه م کوي ولی ما فضل الله هغه چې غورواله ورکړ دی الله نارینه ولا فضل الله هغه چې غورواله ورکړ دی الله پاک بعض به په هغې سره بعض کوم الله بعض بعضې ستاسو په بعضې منې یعنی بعضې غوره کړ دي او غوله ډبله حیصه ده نارینه وله زنانه وله نیمه حیصه ده بیا الله پاک وی للرجال دپاره د نارینه و نصیب حصه ده مما د هغې نه اکتسبو چې دو کوم کار وکړ یو خو دې نه مراد دا دی چې د دوی په میراث کې حصه ده دا درم کیدای شي دویم خبره دا ده چې للرجال نارینه و دپاره نصیب حصه ده یعنی ثواب دے یا عذاب دے مما دا هغه عملونو اکتسبو چې دوی کړی اکتسبو ادا ترجمه جزئیات مناسب هم ده وللنساء زنانو د پر نصیب حصه ده مما دا هغه کردوتونو دا هغه کارونو اکتسبنا چې دوی کړی یعنی حصی مطلب یا ولا سزا ده عذاب دے یا ولا انعام دے او نعمت دے بیا الله پاک وی چې یو بل سره خبرې پرې ده یو بل سره بغزونه حسدونه پریدای اچلو کوي دا چې چا څوک ورکی هغه ته ماته کوي واسأل الله او غواړي الله نه من فضله دا فضل الله نه خپل هغه فضل وغواړي کنه ولی ان الله یقینا الله تعالی بكل شيء علیم پارشي مانی اوس به پوه شوې کنه ښه اوس ورته وکی دی ال تجتنبو ان کچری تجتنبو تاسو ډډو کوي یا ځان بچ کوي کوم مانو کو ځان بچ کوي کبائر غټو ما هغه ګناهونه تنهاونه چې تاسو منع کړی شوي منشي منع کړی شوي منع کړی شوي منع شوي نه منع کړی شوي عنه دا غینا نکفر لری و کمان کم تاسو نا سیئات کم بدیان استاسو و ندخل کم دند و کم تاسو مدخلن زید داخل دلو تا مدخلن زید داخل دلو تا دند کی دو تا کریمن عزت من ولا تتمنو اور زوگانی مکوی ارمانون مکوی تمنا مکوی تمنا تمنا دی ته لګیږي چې پزوی کې یو شی راشي او دیاغي سره ارمان کوي دا بعض وخت دا شی چې هغه ممکن ني دیاغي ارمان کوي او بعض وخت دا شی ارمان کوي چې ممکن ني ارمانونه مکوي تمنا مکوي ارزو مکوي ما دا هغه څه فضل الله چې غرواله ورکړ دی الله پاک به پاغي سره بعضکم بعض استاسو علا بعضن به بعض منی براواله ورکړ دی الله پاک پتا سږي بازو لب بازو منی لرجاره د پاره د ناری نو نصیب حصدا مما دا اکتسبو چې دو کوم کار کړ دے کوم عمل کړ دے کوم کسب کړ دے ولرجاله او د پاره د زنانو نصیب حصدا مما ها وللنساء چشمی مم لګول بیا مونږ ښکاری وللنساء د پاره د زنانو نصیب عصدا مما دا هغه عملونو اکتسبنا چې دو کړ دا د دې دوه ترجمې دي خو دا بله ترجمه پرېږده دا بس یوه ترجمه یې دا ده چې نارینه وو دپاره حصه ده مما د هغې نه اکتسبنا چې دوله کومه مقرر شوې ده یا دوله کومه الله پاک کومه په خپل دغه سره ورکړ ده لکه نو دو خو هغې کسب نه دی کړی یعنی دو هغه کسب نه دی کړی خو الله ولا ورکړ ده دو سره چې کومه رشته ده هغه رشتې مطابق دی ډبل ده او دغه برخه کرده دغه رنګ زنانو دپاره خو دا بله ترجمه مې چې ته دغه صحیح ده یاده کړې واسأل الله سوال وکړئ د الله نه نه وغواړئ د الله نه دا معنی صحیح ده واسأل الله وغواړئ د الله نه سوال وکړئ معنی وغواړئ دغه سوال دغه غوښتلو ته وایي که نه
وغواړي الله نا من فضل دا غفزل ان الله يقين الله تعالى كان دي بكل شيء بارشي من عليما بوا وشوي بیا ورته وکړي دې ان کچاري انت تنيبو تاسو ځان بچ کې کبائر د غټو کبائر د غټو ما هغه ګناهونه تنهونه چې من کړې شي وي تاسو عنه دا غینا لوسی چل بوشي نو کفر لری بګمان کوم تاسو نه سیئات کوم بدیان استاسو وندخل کوم دند وکم تاسو مدخلا زید داخل دلو تا زید دند کی دلو تا کریمن عزت من ولا تتمنوا او ارمانونه مکوای تمنا مکوای تمناو هم ارمانو هم و دا سی ونو ارمان مکوای ما داغه فضل الله چې غرواله ورکړ دی الله پاک به پاکی سرا بعضکم بعض استاسو ولا بعضین په بعضو منی للرجال د پاره د نارینو نصیب حصدا مما داغنا اکتسبو چ نصیب حسدان حسین مراد دا دی چې د کوم ښه کارونه کړ دي د هغې سه هلته جنت دی کوم چې بد کړ دي هغې سه هلته جهنم دی نصیب حسدان مما دا عملونه اکتسبو چې دو کړ دي وللنساء د پاره د زنانو نصیب حسدان مما دا هغه عملونه اکتسبنا چې دوی کړ دا دوی کړ دي واسألوا الله وغواړي الله نه من فضله فضل داغا ان الله يقين الله تعالى كان ذي بكل شيء بارشي من عليما هو ان كچاري تجتنبو توزان بچكي كبائر دغتو ما اغنا هنا تنهونا چمن اکلیشی تاسو عنه داغینا نکفر لری بکو منگا عنکم تاسونا نکفر لری بکو منخا عنکم تاسونا سیئاتکم بدیان استاسو و ندخلکم او دند بکم تاسو مدخلا زید دند کدو تا کریما عزتمن ولا تتمنوا ارماننا مکوی ما دا غس فضل الله چې غلواره ورکړ دی الله تعالی به باقي سره بعضکم بعض استاسو علا بعض په بعض منی یعنی غلواله بعض په بعض منی ورکړ دی للرجال د پارا د ناری نو نصیب حصدا مما دا آغا عملونو اکتسبو چې دو کړ دي وللنساء او د پارا د زنانو نصیب حصدا مما دا آغا عملونو اکتسبنا چې دوی کړ دي واسأل الله وغواړه الله تعالی نه من فضله فضل دا آغا ان الله یقینا الله تعالی کانا بكل شيء عليما هو اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل.